ستارتنج ډیر ولګا نه خیره سره زو رغزو ته ټول مرګري راغ بایک هم رډي دي او ګاډي کې بس کینو او رغزو ته ځان رسو ټول مرګري بلاګ ګورای او زه لاف همن السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان مخې روغ او جوړې ګران غتونکو زمونږ سفر سٹارټ شو والته مونږه ملو شو خپل کې مرګري راغله او دلته رايوزي شو زرداد بای زیل راغلو دلته کې او غب شپه مولا کولو د دې مشرانو سره ملو شو شربته مسکرو اوس زمونږ سفر سٹارټ کیږي زو او رغزو ته کوم روډ دی هغه به هم درته خایو او څنګه روډ دی خراب دی خراب نه دی ټول ویډیو وګوري ډیټیل سره زمو سفر د خیره سٹارټ دی او ان شاء الله تعالی خو په آرام خو په سکون باندې رواني ورسته هم ګاډي را بسیر روان دي زمو مرګري مخ کې مونږ بایکر څه کوم دی یعنی مخ کې روان دي مونږ ور بس خپل سفر جاری کړو نو چې بچي دا کاپيرايټ سٹرایک دی نه روڈ کنڈیشن قدر تزو ایمان روڈ کنڈیشن بالکل اوکے دے بس کار پہ سٹارٹ تے سزینو کے خراب تے خو ہر قسم گاڑے پہ تلیشی او سفر پہ کولیشی نیمہ گھنٹہ مونگا سفروں کو آغین آباد نظارے ڈیری خکولی شوی او روڈ ہم کلیر شو اوکے شو بالکل او سفر مزه نوره هم دوباله شوه اوس چې کوم یو دی روان یو زموږ ملګری مخکې روان دي بایک باندې او مونږه ورپسې یو سر جانه څه پوزیشن ده بایک سفر څنګه لري قربان بایک ډیر زبردست ډیر مزه کوي یار بایک او تاسو له ما ویل چې ګوره بایک باندې راشي بایک باندې راشي به فرمان کوي والله مزه تا پسې کینم مړه کینم نابیدار مړه په تا پسې به کینم ان شاء الله لګ مخ شو بس به کینم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله امن پسن یو پختان یو خو ظالمان مخبل لار تن پریک دا گاڑی نه راکوشم یا سیر بای سره درې دم بس په بایک باندې کینو درې واړه بای کران ما ته درې دی یو ما پسې کینم بل ما پسې کینم بس بای سیر پسې کینم او ان شاء الله خولي خولي شارټس په درته غایه مخه دا ټیم مونږه چاپری چیک پوسټ لا رور رسیدو دلته کې به زمونږه انټری کیږي ان آی سی وغیرہ هر څه به چیک کی اغه نه بعد مونږه بیا مخ کې خپل سفر جاری کو
لوس ټایم کا بایک سفر څنګه قربان موږ په صرف ناشیو ډیر زبردست روان دی ها ها موږ انجوای کوو تاسو په تر دې څه مشکل در ته بيخي کې څه کنا نه نه هیڅ خبره نشته هر روټ په سفر بالکل نشته موسم بس موسم خره دا خبره چې موسم خې ګرمي نه وي نو سفر ډیر مزه کوي کوشش دلته کې داري ملګری دلته کې نه مخامخ غیم ویډیوګان شو کوي یاسر بھائی دای لگیا دے ڈرون شاٹ اخلی غوا انشاء اللہ تاسو ته مونږ خایو دا میډیا باندې څومره کسان لیدلو کتلو د دې ډیره شکریا په دې پلیټ فارم موږ لا مو کراکا لو خپل قیمتي وخت موږ لا ټایم را کوستاسو پېښور بایکرز والا دا نور بلال بي شو شیواري ولوګز والا ټول ډیره زیاته ډیره مننه ډیره مننه بل ڈرون شاٹ تاسو لپاره ډیر زبردست لینڈسکیپ دی ورخو دا ډیر زبردست ماشاءالله 3 2 1 گو یو خوش دره چې پوسټ لا ډیر زبردست بیوټی د خلا دا ډرون شاٹ کې به هم تاسو ته پته لګي او موږ ته موبایل به ذریعہ باندې کیمرې به ذریعہ هم خایي سفر ډیر زبردست روان دی او دل تمخ کې دوه لارې راځي یو لار چې کوم یو دی کوارت سایت ته تللی دا چې کوم لیف سایت ته لار دا کوارت ته تللی دا بورډ به تاسو تخکاری او دی خو چې کوم لار دا اورګزو ته تللی دا
سره څه پوزیشن دی قربان رو رسیدی خو یخلی نه میبر आवाज نه روزی السلام عليكم څنګه یې خی سیوتنم پدی السلام علیکم السلام علیکم خی جوړی السلام عليكم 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 خود دې چې تم را خواږو مینا نه خلق دي از دا زموږ د پر راي روټي تیاری ګډ بس نور سره ختم شول نور ان شاء الله بازار خري مطلب خا بس زړه شکر چې بازار هم خي بس مزوري چکیږي تیمونګر اٹھه خورا ډیر زیاته مزه او سیمپل مونګه کانه خورا بنډای وی او بیا و ډیر زیاته مزه او اوس مونګه زو مخ کې د منځ ټیم دی مخ کې مونږ کو غیر بابا سکیورټی ځاب مونږ تاسو سره شیر کاو لوک ما سره سروم دېستا مدا سر نوم دی خا دا دی ویڈیو کې وبیا ته ځانو ګوري خا صحیح شو زا اودا کم بازار دی ها انجانو بازار زا صحیح ده زمو سفر سٹارٹ شو مخ کیزو انجانو بازار کیو ګورې بلاګ خپلې شو ماشاءالله الله دا خولي خولي خلق مسره ملو شي او څنګه سیات هم خري برابر يي الحمدلله بس الله مقصا تا يو جهان مننه عزت من شي قدر من شي مونږ زو خمخ کي ډيره مې ربا کم زي دي سي سنو مني طرف سان ستوري خيلو علاقه را لیمونګه چې اوس کلا او مونځه مکو اوس مونږ زو ګراوند سیټ تا چې کم زي کې میله لګي نو الدا شکر وو ویزیت کو اغبا تاسو صرف او خایو چلته سو حالات دي او بیا باغینه بعد نور غب شپ لگاو او سباله بس سپیشل پروگرام یو الته کی ماشاءالله السلام علیکم السلام علیکم بلال بھائی ریڈی برابر ہے ہم لوگر سے اچھا اچھا پرو بائکرز کو میں نے السلام علیکم خیر کشتی سے دوبارہ نے السلام جی ملاقات پکوش ایکٹیویٹیز سانگز وغیرہ بھی نو هغه ټول هر څه موږ تاسو ته سره سبا شیر کوم او د دې ځای خلک ډیر خواږه ډیر په مینه راغله او ملو شو
ټول سره خګه پښپی ولا ګوري ان شاء الله تعالی سباله بچ کوم یو دی مکمل اکټیویټی به تاسو سره شیر کو 8-9 بجو نو پروگرام سٹارټ کیږي او ما ذکر کوي به ان شاء الله تعالی ټول پروگرام کې دي چې ما خام مسختن پورې بیا سه میوزیک پروگرام پکې هم وی نو ټول مرګرو ډیر زیاته مننه کوم او خاص کر دا ورکړو د خلکو چې کوم ګوري ضرور کمنټ کوي ویډیو ځان سره شیر کوي او دا نیکسټ بلاګ ضرور انتظار کوي الله پامان.